شروع کوم فنوم د لوی رب چې ډېر زیات بخونکی او مهربانه دی د ټولو نه اول خو د کابل خیل ادبي ټولنې ډېره زیاته مننه چې یو دومره بهترینه مشاعره یې جوړه کړې ده زه بخښنه غواړم په دې پروګرام په منځ کې دنه اجازه اخلمه ځکه چې په لاره زموږ یو دوه ځایونو کې نوره فاتحېم دي بیا په درې بجې یو جنازه هم د هغې ته به هم ځان رسوو نن زموږ د کور مینه زموږ د قومي اسمبلۍ ممبر منیر اورکزی صاحب په حق رسېدلی د هغې جنازې کې به هم زه شرکت کومه ایم پی ایس صاحب تاسو سره ناست دی میر کلام صاحب هغه به تاسو سره د شاعرۍ تر اخره مشاعرۍ اخره پورې ناست دی او زما نه زیات په ادب او په شاعرۍ پوهېږي هم او د دې وخت په مناسبت سره به د تا په دې موقع خپله وینا وکړي زه به دومره خالي ووایم چې شاعري د قومونو په تاریخ کې او په قومي تحریکونو کې یو ډېر بنیادي کردار ادا کوي ځکه چې د شاعرۍ په ژبه د ولس ذهنونو ته د ولس زړونو ته یو پیغام په کومه مؤثره طریقې سره رسي دومره کېدی شي زمونږ په تکرونو کې زمونږ په بیانونو کې دومره په اسانه سره د ولس زړونو ته خبر نه ورځي نو د قومونو په مستقبل جوړولو کې هغې ته په یو لار ښودلو کې او د هغې لارو ته یو ډایرکشن ورکولو کې د شاعرانو د قومي شاعرانو یو ډېر بنیادي کردار په تاریخ کې هم پاتې شوی دی او موږ په دې راتلونکي وخت کې هم دا ضرورت ګڼو چې هر یو قومي تحریکي هغه د شاعرانو نه بغیر نیمګړی دی ځکه چې د شاعرۍ په ژبه څنګه چې مخکې مو وویل چې یو پیغام څونه په ښه طریقې سره د خلکو زړونو ته غورځېږي دونه کېدی شي زمونږ په سیاسي بیانونو کې هغه اثر او هغه امره ژور د خلکو زړونو ته د سیاسي بیانونو سره هغه پیغام نه وغورځېږي چې څونه د شاعرۍ د لارې او بیا شاعران شته زمونږ په خاوره دلته ما اوس د یو څو میاشتو مخکې هم یو پروګرام هلته په همزولۍ کې شوی و نو کلام چې ما واورېدو یقیناً چې نن سبا خو زما د دې خاورې د کاڼي کاڼي نه هر یو کاڼي نه د هر یو بوټي نه د ونې د هر یو پاڼې نه همدغه د وطن مینه او د وطن چې کومه ژړا ده همدغه پیغام ته ساسي نو دا شعور خو بیخي راغلی دی په ټول قوم کې راغلی دی خو دغه ده چې دغه شانتې پروګرامونه په کار دي چې په هر ځای کې وشي په هر ښار کې وشي په هر کلي کې وشي نو شاعرانو ته هم موقع میلاو شي ځکه چې شاعر موږ ته څنګه د دې شي د دې شي زموږ تنده یې چې خپلو ورځ ته مخامخ شو د خپل زړه بړاس ورته وباسو نو شاعر هم غواړي چې دغه شانتې مشاعره وي د هغې مشاعره کې هغه خپل کلام خپل ولس ته وړاندې کړي دا دغه د زړه بړاس دی او اکثر په دې بعضې مشاعرو کې د کومو دغه طرف نه د کومې ټولنې طرف نه چې هغه مشاعره وي نو دا پیل ده په کې دا شرط کېږي دي چې هر یو شاعر راځي نو یو نظم یا یو غزل یا یو کلام به وایي خو بیا هم زه ووینم اکثر شاعران صاحبان ووایي چې د غزل له مخکې یو څو شعرونه او څو شعرونه په نوم هغه نو دا تن دی
Dada kaya ka tanlay sa rap. Dada siya de programo na taso pa umli dili. Tudel pang kini. Nuzo yung rin asyata mananam ko ma. Yung zarbiyada. Kabalhil. Adabil to rade. Shaire sara me shok derde. Adab sara me shok derde. Kudum na zyata puha pindala ramam. Ir pisa e padiki zaman anir khade. Daga bom de ta perana wache izo ta suna ijaza ta khala ma zambung lag makh ke mazalam der de zulam la wani je da kasang ga che da yusuf kana bom de ma wor del che da tola mushaira ma wor de de me u khad me ta khiste be o sam me ta zaklam kare be barhal da waqt da majbure da la sa mung makh ke mazal ka un ke de no zaba ijaza ta na khala ma da separaman salim sa pa de yusuf shuru da bagay چه ده بکچه استراب که ده بکچه استراب که لک سکون را پیدا که میکنه پر سوک برشه این خوشبندون را پیدا که او ده جماعت استاد عرب ده پا مکتب که ده نوال ده یو استاد را پیدا که این خوبختون را پیدا که